الجرو مش بتيتا يفشي دش كاركو داز مش بيلا كاكي دالت يفشي شرودي دا ينج ينج الكوان داز بانان الكوان دا بندراسي لي كربيستك دا غرزي دالت خام خايف شي مي تولينو پر داخل گوبای تستي خیال وک اوس به مشتي سره یو څوک ملاو کو دا د نان آباد تانی انچارج او دردانه کلی زموږ ډیر شملګری عنایت ادوال کوان دالت نیولیو نو دا الکوان به مشتي تر ښکارا کوستي دا الکوان دالت چشي کولی او دوی دا کم شي ټولوي دا څه پکې دا غاستي نو مان چیش دي یواز ستانم چیش ها دش پزوره غاژا دا کم زای ش پاکستانی است که افغانیان است افغانیان است ش نو دالت ستي ګرځي دا سپارون د تی چشي دالت پیدا کولی وشتان دا بیا د میم اب د زنانو وشتان دا تی څه پکې وای دا وشتان خرڅوې استې نو د چش د پاره هغه خلګه کی بیا هغه څه پکې نو پارون ته بل خبر دل تراله چې بای زس ش بل خبر رااله چې دا خلګ دا وشتان دا نور دندې پکې دا جادو دا پکې ته دا خبره کړی ول ته څه پکې دا وشتان بیا و چاته ورکوي ګدام والات ګدام یې چیرې دی پالموکي ښه د کوټې پالموکي ښه هغه بیا څه پکې ته دا په تل تیزه په څو اخې دا ویښته 5000 کیلو ښه نو دا ځان ته د چا در شولې زدلته وشتان دي لیدلته دغه دي تا ته څه معلوم ا سم غیر مش په پردې شایسته انداز خبره در سرکو په شایسته انداز رښتیا راته ویاست ولی در وخت کې ستام تا واندی رښتیا رښتیا سپاګه پراته کدا څه تراتې څه پکوي معلوم ا معلوم چا در شولو چا در شولو ما دا کازوي ستا دا کازوي واغه ته څه معلوم هغه ته کور چا شو ش دا وشته ته کنفرم به خبره ز داخل څه پکوي ا وګه ملا کا کور نه مې وای جادو پکې نه مې چې پکې وی جادو پکې ش نو دا سیل تا وروړي دا بیا تی لاغه ز ډایرکټ تی سر ډیلینګ کوي کاغه یو بل چاته کوي هغه به بل یو ته خرسي په دالمو کې څه ته کوم سړی ته ورکوي دا زیتی ته معلوم دی ش هغه څوک دی محمد ګل نومیش په دغه کې سرکاري خلګم مولوی صدیق خالی دغه دی دا غزاګیغه که خالی دا پرایویټ خل لګیت اره وی ټولی ش تی ول جادو پکې ش دغه نور یو داسې معلومات راکل سی حقیقت تی راتو ویاست سی پاره کې دروغ نه وی بل دالته څه تر کې څه شروع د چشي کج چشي ټوله ش ها خالی بشتان ټوله ش سید ملګرو دا الکوانتی ول دل دال ته ګرځي بیا د بی ډیر ماب د ازموږ د خوندو مندوز دا کوم شتان دی بیا ځای پراتی دا د خلک ټولې دا کشنان به کول دو دوی په دغه جادوم کوي د دغه یو کیلو په 5000 روپۍ دی نو زما د علاقې والا د ټولو پښتنو له ټولو مسلمانانو زدا خواست دی دا د نن آباد تانی والا انچارج او د نور بیا خاص کار نور ملګری عنایت با زید در دنغه اغه نیولیو دغه شی ډیر خطرناک شی دی په دغه د خطرناک معاملې کوي دا ګورچ په نور نور شیش کې استعمالږي او جادو سي دی هغه کژم بیا د میما سیمو جرویدل دي د خالیمان بیا شپر کیدای سي دا د یو زنانی پر وښته کیدای سي نو دغه الکوانتی ولدل زدا وشتان دوی ټولی اوس موږ خو په دغه الکوانو باندې دغه نه د خوشنی الکوان دی 15 پاره سکالو دی دغه وشاته ډیر غټه مافیا ده دا مافیا باید معلومه شي نو دا شی زموږ د پاره خطرناک دی زل ډیرو خلکو زدا ریکوست کوم دا خواست کوم چې په خپلو کې اس شاوخه اس پاس ګورې دا کم خلک ګرځي د الکوان دا چرشي کې پر دغه نظر ساتي او بل زموږ له خوند مندو ز موږ د پاره ډیر احترام لري چې د خپل وښته ته ډیر حفاظت کوي دا اوس موږ د خانوزي کې ولیاړو د الکوان دلته دا اوس بیا د دغه انویسټیګیټ کوي د دغه انویسټیګیشن به کوي وس دا ډیر غټه مافیا ده دا وشتان وړي علمول
د کوټي علمو چوکله الته بیا دوی خپل ځای دی، نو هغه خو بیا باید پر مخ او کمی بالا د خلکو د دغه نوټس واخی. نو زه ډیر ریکوست کوم، ډیر خواست کوم چې د خپل وشتانو حفاظت وکړي، دا زموږ کمی مستورات زنانیست. او بل دا دی چې د کلی والا له مسران دا خواست کوم چې شاوخوا نظر ساتي، دا تر ناوله د مشکوک سړی چې هغه رندنده کوي ته باید خیال ساتي او دا غو دغه حفاظت وکړي. و سرکار ته و زمواران ته و انتظامیه ته باید ته اطلاع ورکړي. والسلام، ډیره مهرباني.